د زخمی زړونو درمان په خیر راغله د مدینه شاهي د قدر وړ اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې او تربیت خپرونو ته په همدې هیله چې دا خپرونې تر پایه پورې واورئ او په ژوندانه کې پوره ګټه ځینې حاصله کړئ. د مدینه شاهي قبانا په خیر راغله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې او د تربیت طریقې. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د روزنې او د تربیت د طریقو څخه یوه لاره مینه او زړهسوی و. هغه څوک به چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم رابلل او هغو ته به دعوت ورکوه، ډیر په مینه به دا بلنه کوله او دا بلنه به ډیر په زړه سواندې کوله. د اصلاح او روزنې په لړ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې، محبت او زړهسوي څخه کار اخیسته. د هغه د زړه له تله څخه راوتلی غږ به په نیغه د اوریدونکي په زړه کې ښکته کېده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم انداز او چلند به دومره خیر غوښتونکی او خواخوږی و چې اوریدونکي به د سرغړونې او بې پروایي جرأت نشه کولی او سمدلاسه به د هغه خبرې ته د عملي جامې در اغوستلو لپاره چمتو کېده. لکه په مخکې خپرونه کې تاسو د عمر بن ابي سلمه رضی الله تعالی عنه واقعه واورېدله چې هغه به په کاسه کې چې کله خوراک کوه د کاسې هر طرف ته به یې لاس وروړه. اما رسول الله صلی الله علیه وسلم په کم انداز سره او په څنګه مینې سره هغه ته نصیحت کوي او هغه ته روزنه ورکوي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې روزنې لاندې ماشوم په بې سلیقه‌یي خوراک ولیده، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تندی په هغه باندې تریو نه که، په ژبه یې سخت ټکي او الفاظ را نه وړل، سخته او تیزه لهجه یې غوره نه کړه، بلکه د ډوډۍ خوړلو آداب یې په داسې طریقه او بڼه ورته وښودل چې له هغې وروسته یوازې عمر بن ابي سلمه رضی الله عنه د هغو پابندي ونه کړه، بلکه د هغه ټول امت تر اوسه پورې د هغو پابندي کوي. نو د روزنې لپاره، د بلنې لپاره داسې لاره غوره کړئ چې هغه د راتلونکي لپاره نمونه او مثال وګرځي. که زموږ خویندې، زموږ ورونه په خپلو کورنیو کې د خپل اولاد تربیت کوي، هغه روزي باید په داسې طریقې سره وروزي چې ستاسو د تربیت او د ستاسې د روزنې نه هغوی متنفره نشي، هغوی کرکه ونه کړي، بلکه په داسې الفاظو، په داسې مینه او په داسې لهجو سره هغوی ته بلنه ورکړئ، د هغوی روزنه وکړئ چې هغوی بیا د سرکشي لاره کله هم غوره نه کړي. او که پلار تل لپاره خپل اولاد ته شکنځل کوي، مور تل لپاره خپل اولاد ته شراوې کوي او هغو ته بدرد وایي، نو اولاد به کله هم د خپل مور و پلار خبرو ته او نصیحت ته غوږ کښېنږدي، لا به هم د مور و پلار د خبرو کرکه د هغه اولاد په زړه کې پیدا شي. تاسې ګورئ، یو ورځ یو کس د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت ته حاضریږي او د سوال لپاره رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته لاس اوږدوي. په دې وخت کې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم طبیعت او مزاج بدلون نه مومي او نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نظر او سترګو کې د بې پروایي آثار څرګندیږي
او نه هم پر ژبه د شکایت څپکي او الفاظ راځي. هغه غواړي چې د لاس اوږدولو او سوال کولو عادت له منځه یوسي، نو د هغې لپاره یوازې وچ وعظ او نصیحت نه کوي، بلکې د حکمت او پوهې طریقه رسول الله غوره کوي. نو کله چې هغه سائل د سوال لاسونه رسول الله ته پورته کوي، رسول الله د هغه سائل نه پوښتنه کوي چې آیا تا سره څه شی شته؟ هغه سائل ورته وایي ای د الله رسوله زما سره یوازې یو جام او څادر دی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه دواړه جام او څادر راغواړي او په 2 درهمو باندې هغه رسول الله خرڅوي. بیا وروسته د دې نه دا دواړه درهمه دې سائل او سوال کوونکي ته ورکوي او ورته فرمایي چې ځه ولاړ شه، په 1 درهم د کور لپاره خواړه واخله او په بل درهم تبر واخله او ما ته یې راوړه. هغه ځي په 1 درهم باندې د خپل کورنۍ لپاره خواړه اخلي او په بل درهم باندې تبر اخلي، رسول الله ته یې راوړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو مبارکو لاسونو باندې هغه تبرګي ته لاس ته اچوي او هغه سائل او سوال کوونکي ته یې ورکوي او ورته فرمایي چې ځه لاړ شه، په دې تبر په ځنګل او په غره کې لرګي برابروه او خرڅوه او د کور اړتیاوې دې پرې پوره کوه، ځکه دا کار ستا لپاره د لاس اوږدولو او سوال کولو څخه ډیر غوره دی. نو تاسو ګورئ، سائل راځي سوال کوي، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په څنګه ښایسته الفاظو او جملو هغه ته نصیحت کوي، هغه ته روزنه ورکوي تر څو د خپل د کورنۍ اړتیاوې هم پوره کړي او تل لپاره د هغه لاس د سوال کولو نه هم قطع شي. که موږ او تاسو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې طریقې مطالعه کړو چې هغه څنګه خلک تربیت کړل، څنګه خلک وروزل، که فیصدي هم هغه په خپل کورنۍ، په خپل ټولنه او په خپل ژوند کې مراعت کړو، زه په دې یقین یم چې بیا به کوم مشکل سره موږ مخ نه شو. همدارنګه کله به چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وینا کوله، رسول الله به وعظ او نصیحت کوه، نو رسول الله به ډیر په خلوص او په همدردي سره هغه وعظ و نصیحت کوه. یو ځل رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خپل قریشي کورنۍ ته وینا کوله. رسول الله ورته وفرمایل ان الرائد لا یکذب اهله والله الذي لا اله الا هو اني رسول الله اليكم خاصه والى الناس عامه والله لتموتن كما تنامون ولتبعثن كما تستيقظون ولتحاسبن بما تعملون وانها الجنه ابدا والنار ابدا. رسول الله هغوی ته نصیحت کوي او ورته فرمایي چې د کاروان لارښوونکی کله هم خپلو ملګرو ته دروغ نه وایي. هغه الله قسم چې له هغه څخه پرته بل معبود نشته، زه د ټولو خلکو او په ځانګړې توګه ستاسو لپاره د الله رسول یم. په الله قسم تاسو به مرئ لکه څنګه چې ویده کیږئ او له مرګ وروسته به راژوندي کیږئ لکه څنګه چې د خوب څخه راپاڅیږئ. له تاسو څخه به ستاسو د کارونو په اړه پوښتنه او حساب کیږي. ستاسو د نیکي او ښو بدله او عوض به په نیکیو او د بدو بدله به په بدو سره درکول کیږي. دا بدله به د تل لپاره یا د جنت په بڼه وي او یا د دوزخ په بڼه. تاسو وګورئ قدرمنو اوریدونکو، د ستر روزونکي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خیر غوښتنه د یوې جملې څخه په ډاګه کیږي او بله دا چې بیا دا وینا د ډیر اخلاص او یقین څخه ډکه ده. په څومره ساده انداز او بیان سره د مینې څخه په ډکه خوله او لهجه د جذباتي او عقلي غوښتنو سره سم هغه د توحید، رسالت او آخرت حقیقت د خلکو په زړونو کې ځای په ځای کوي. څومره په مینه، څومره په درد سره او څومره په ساده الفاظو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته د الله وحدانیت او د خپل رسالت ور بیانوي. نو موږ هم که خلک د الله دین ته رابلو باید په هغو خلکو باندې چې نه پوهېږي ډېر ودردېږو. هغه خلک چې نن ورځ د دین نه لرې دي، عقیدې فاسدې دي، په بدو کې ګرفتاره دي، په هغو باندې ډېر ودردېږو او د زړه د تله څخه ډیر په مینه او اخلاص سره هغوی د الله رب العزت دین ته راوبلو.
او دا په خپل ژوند کې د خپل مسؤلیت وګڼو نو هغوی به هم زموږ خبرې ته غوږ باسي او کله کیدای شي چې زموږ خبره واوري د خپلو بدو کړنې پرېږدي او هغه خرافاتو کې چې دوی ژوند تیر کړی په هغه بدبختي کې چې دوی ژوند تیر کړی هغه ته شا کړي او د الله کلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین ته مخه کړي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خلکو په غم او درد کې ګډون کوه. په ستونزو او ړبړو کې به یې پوښتنه او ډاډ ورکوه. د خوښیو او خوشحالیو په غونډو او مراسمو کې به رسول الله ګډون کوه. هغوی سره به د خپل قربت او نږدېتوب څرګندولو تر څو چې هغوی مایل شي د اسلام سره رسول الله سره مینه پیدا شي د هغه د اخلاقو نه متأثره شي او د پیغمبر خبره ومني. رسول الله به تل په ورین تندي له خلکو سره مخامخ کېده. د مینې د ښودلو او څرګندولو لپاره به یې په لاس او غیږه روغبړ او هرکلی کوه. ځینې وختونه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ځینې وختونه به یې تندی هم ښکلاوه. د مینې او بې تکلفي څخه به یې کله کله خلک په لنډو نومونو یادول. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د ډیرې مینې نه کله کله حضرت عایشې ته عایش ویل او حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته به اباهر ویل. مینه او محبت پنځونکي او پیدا کوونکي الفاظ او جملې به یې کارولې. حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایی ان النبی صلی الله علیه وسلم قال له یا ذا الاذنین. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به ما ته د ډیرې مینې نه داسې ویلې چې ای دوه غوږ لرونکیه. نو رابه شو چې اوس په خپلې کورنۍ کې خپل روزنې ته متوجه شو چې موږ په خپلې کورنۍ کې د خپل اولاد تربیت څنګه کوو. په خپله کورنۍ کې زموږ اخلاق د خپلې کوروالا سره څنګه دی، زموږ اخلاق د مور سره څنګه دی، زموږ اخلاق د پلار سره څنګه دی، زموږ اخلاق زموږ وړو ورونو او خویندو سره څنګه دی، زموږ اخلاق مشرانو ورونو او کشرانو ورونو سره څنګه دی. تاسو راشئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم روزنه وګورئ چې هغه خلک څنګه تربیت کوي، څنګه خلک د الله دین ته رابلوي، په داسې الفاظو او په داسې جملو سره د خپل وینا شروع کوي چې اوریدونکی بیا غوږ بل طرف ته نه متوجه کوي، تل دې ته متوجه یي چې د رسول الله وینا څنګه واورم او څنګه په خپل ژوند کې عملي کړم. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ویناوې په خپل ژوند کې عملي کړو او کومه د روزنې او د تربیت طریقې چې رسول الله غوره کړي دي په خپل ژوند کې هغه عملي کړو چې هم به د دنیا ژوند او هم به د آخرت ژوند زموږ ښایسته وي. په دې هکله به نور هم واورو قدرمنو اورېدونکو په هغه د یوې دمې نه وروسته. جار کړې جار کړې ژدا قدم پر خیر مانا په خیرا له په خیراغله ژدا قدم پر خیر مانا په خیرا له په خیراغله د زخمه زړونو درمانا په خیرا له په خیرا. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. یو ځل د حضرت انس رضی الله تعالی عنه د ورور د حضرت ابو عمیر رضی الله تعالی عنه مرغۍ مړه شوې وه. هغه ماشوم و نو هغه د خپل مرغۍ په مرګ باندې ډیر خفه و او ناست و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی نو د مینې څخه په ډک انداز ویلی یا ابا عمیر ما فعل النغیر. ای ابو عمیر ستا په مرغۍ باندې څه شوي دي؟ تاسو ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته د مینې څخه په ډک انداز باندې وایي چې یا ابا عمیر ما فعل النغیر. ای ابو عمیر د ستا په مرغۍ باندې څه شوي دي؟ غواړي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه د خفګان نه راوباسي.
که چیرې به رسول الله ته کومه بېخونده او نامناسبه خبره مخې ته راغله نو هغه به هم د مینې او محبت په الفاظو کې وړاندې کوله. یو ځل د عبدالله بن بشیر مور د حضرت عبدالله په لاس باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته څه انګور ډالۍ کړل چې دا انګور ویسه رسول الله ته یې ورکړل. نو حضرت عبدالله هغه انګور په لاره کې وخوړل. دا د ماشومانو عادت دی. وروسته له دې نه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې څخه خبر شو چې د عبدالله مور خو ما ته انګور رالیږلي وه او هغه عبدالله خپله په لاره کې خوړلي دي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر په مینه حضرت عبدالله له غوږه ونیوه او ورته وفرمیل ای غدر یا غدر، په پښتو کې ای ټګماره ای ټګماره. تاسې ګورئ رسول الله هغه نه سرزنش کوي، رسول الله هغه نه رټي، ډیر په مینه سره هغه د غوږ نه نیسي او دا ټکي ورته وایي چې بل وخت لپاره دا کار پرېږدي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه محبت او مروت دومره و چې یو ورځ د مدینې یوې ښځې چې عصبي ناروغي یې درلودله رسول الله ته څه وویل، بد ټکي رسول الله ته ویل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغی او د هغې د خبرې د اورېدو وروسته د هغې کار هم ترسره کړ. څه مشکل چې رسول الله هغې ته رسېدل هم وکړه، رسیدګي یې ورته وکړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلکو سره د هغه چلند څومره د مینې څخه ډک و. د دې اټکل د حضرت انس رضی الله تعالی عنه له دې وینا څخه کیدلی شي. حضرت انس وایي خدمت رسول الله صلی الله علیه وسلم 10 سنین فما قال لي اف قط وما قال لشيء صنعته لما صنعته ولا لشيء تركته لما تركته وكان رسول الله صلی الله علیه وسلم من احسن الناس خلقا. انس بن مالک رضی الله تعالی عنه وایي زه 10 کاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې وم، خو هغه په دې دومره موده کې ما ته اف قدرې هم نه دی کړي. ما چې هر کار هر ډول کړی نو هغه راته نه دی ویلي چې داسې دې ولې وکړه او که مې کوم کار نه دی کړی نو نه دی ویلي چې ولې مو نه دی کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټولو انسانانو کې د ښه او غوره سلوک او خلق خاوند و. دا د رسول الله د روزنې طریقې وې. همدغه شان چلند د هغه د وینځو او خادمانو سره هم و. هغه هیڅکله هم د دوی څخه په یو هم لاس نه دی پورته کړی چې رسول الله پې لاس پورته کړی او هغه یې وهلی یا ډبولی. راشئ خپل ژوند ته وګورئ چې زموږ روزنه څنګه ده، زموږ تربیت څنګه دی، زموږ خلکو سره او په ټولنه کې چلند څه رقم دی. راشئ رسول الله د روزنې طریقې یادې کړئ. پرلپسې 10 کاله د هغه په خدمت کې پاتې شوی شخص د هغه د مینې څخه په ډک چلند د تایید او تصدیق مهر لګوي. لکه حضرت انس چې وایي د هغه یو لفظ او ټکی هم کله د چا د ګیلې او شکایت لامل نه دی ګرځېدلی. د هغه د مینې او زړهسوي رویه یوازې تر خپلوانو محدوده نه وه بلکې د دښمنانو سره هم دا ډول چلند کوه. د رسول الله په زړه کې د مینې او محبت اټکل موږ له دې پېښې څخه کولی شو. کله چې د مکې مکرمې خلک له قحط سره مخامخ کیږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د غلې تر څنګ غریبانو ته 500 اشرفۍ هم ورلیږي. د کوم ښار خلک چې د رسول الله سره 3 کاله اقتصادي پریکون اعلانوي د هغوی لپاره د ژوند ژواک د وسایلو بندوبست کوي. رسول الله د کور او د کلي څخه هم ایستلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې بدې ردې هم ویلي دي، خو چې کله هغوی د قحطي سره مخامخ کیږي رسول الله غلم ورلیږي او د غریبانو لپاره 500 اشرفۍ هم ورستوي. همدارنګه رسول الله چې کله طایف ته لاړ خلک د الله دین او د الله وحدانیت ته راوبلل، خو د دې پر ځای چې هغه خلک د رسول الله دعوت ته لبیک ووایي، د رسول الله بلنه ومني، رسول الله په کاڼو او په تیږو ولي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا هم په خپله ژبه باندې هغوی ته بد الفاظ نه راوړي. هغه فرښته ورته راځي چې یا رسول الله ته ماته امر وکړه چې طایف د دې 2 غرونو ترمنځ راګیر کړم، خو بیا هم رسول الله ورته وایي بل ارجو ان یخرج الله من اصلابهم من یعبد الله وحده لا یشرک به شیئا. رسول الله ورته وایي زه هیلهمن یم چې د دوی راتلونکي نسل به د یو الله عبادت کوونکي او شرک نه کوونکي شي. په نسل کې خو باید داسې څوک پیدا شي چې هغه به د الله عبادت کوي او الله سره به څوک په عبادت کې نه شریک کوي. نو لنډه دا چې قدرمنو اوریدونکو
نبی کریم صلی الله علیه وسلم بشپړ رحمت او محبت و، لکه څنګه چې الله وایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. همدغه چلند و چې خلک د هغه پر حکم سرښندنې ته چمتو ول، د هغه په یو اشاره به یې هغې ته عملي جامه ور واغوستله او دا کار به یې خپل سعادت او نیکبختي ګڼله. په روزنه او اصلاح کې د مینې او زړهسوي لوی او ستر رول وي. که تاسو څوک تربیت کوئ یا چاته څه روزنه ورکوئ چې په هغه باندې زړه وسوځوئ او هغه سره مینه وي، نو د ستاسې دا زړه سواندی او د ستاسې مینه به په هغه دومره تاثیرات واچوي چې کله به هم د ستاسو روزنه او تربیت عبث نشي. نو د الله رب العزت څخه دا دعا غواړم چې هغه موږ د سختي او بېغوري پر ځای د مینې او محبت په صفاتو سمبال کړي، تر څو موږ خپلې دندې او فرایض په ښه او احسنه توګه باندې ترسره کړو او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې طریقې په ښه غور سره واورو چې رسول الله خلک څنګه تربیت کړي، د خلکو روزنه یې څنګه کړې، خلک یې څنګه دین ته رابللي، د رسول الله اخلاق، د رسول الله چلند د خلکو سره څنګه و. که هغه په خپل ژوند کې موږ او تاسو عملي کړو نو د خپل مسئولیت به ادا کړئ او مثبت اثرات به هم په خلکو باندې پریوتي وي. ټول مسلمانان په ځانګړې توګه زموږ علما باید د خپل ملت او د خپل ولس سره مینه ولري او په هغو باندې زړه وسوځوي، د هغو په ناپوهي باندې ودردیږي، د هغو په جهالت باندې ودردیږي او د خپل کوشش د شپه ورځ نه ستموي. کوشش وکړي چې خلک څنګه د الله دین ته راوبلي، د الله دین نه څنګه خلک خبر کړي او دا دعوت به ډیر په مینه او ډیر په زړه سواندې کوي تر څو چې د دې دعوت او د دې بلنه مثبت او مؤثره واقع شي. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو توفیق غواړم او د الله نه دا دعا غواړم چې یا الله موږ ته توفیق راکړه چې د رسول الله د روزنې طریقې یادې کړو او په خپل ژوند کې بیا هغه موږ عملي کړو تر څو چې زموږ د دنیا او د آخرت ژوند ښایسته شي. په همدې هیله نو قدرمن اورېدونکو، دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. دا جلوې دې د رخسار دي که سبا سو که سبا سو ای زیبا جبین روشانه په خیراغله په خیراغله د زخمې زړونو درمانه په خیراغله په خیراغله د وصال قاصد نسیم دې زری راوړ د ګلو نو ډک کاروانه په خیراغله په خیراغله د ګلو نو ډک کاروانه